بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم مینوالو، زه مستاسو خپل قربا بختیار خټک. دی وخت کې زه موجود ما په مینګور سیدو سوات سیدو برکلی کې. مینوالو، تیر کال تقریبا هم په دې ورځو کې مونږ د کلتوري ډلې په حواله سره د پروفیسر ډاکټر عباسین یوسفزئی سے په سرپرستۍ کې لاهور ته تګ شو. په هغې کې د فن د هر اړخ سره تعلق لرونکي شخصیات وو. زه پکې په کشرانو کې وم، موږ سره یو ډېر مزدار مشر وو، او د هغې د خطاطۍ سره تعلق وو. هغې سه فن پارې ځان سره هم راغوستي وي، خو ما د هغې شخصیت سره د ماته دغه دومره زیاتو مینه د هغې سره په غونډ سفر کې وو. اسلام کې هم دا ده چې کله یو کس سره سفر وشي نو د یو بل کس د شخصیت اندازه په هغې کې کیدی شي. ما خواهش لرلو چې ما زه هر ځل موقع ملاو شو نو زه به راځم او دی اړخ باندې په دې فن باندې به زه خبره کوم. خو مینهوالو، چې کله زه راغلم دې وخت کې زه موجود یم دا د سیدو شریف برکلی کې، او د دغې لوی هستۍ د لوی شخصیت په کور کې زه ناست یم. دې په دې ته مونږ سنو ورکولی شو. دا نه دا د هغوی لایبرری هم ده، او دا د هغوی ورکشاپ هم دی. په دې ټایم کې مونږ ناست یم، خو زه به دا خواست کوم چې دا پروګرام څوک څوک ګوري. په خصوصي توګه مانې چې کوم مشران دي، باید چې هغوی خپلو کشرانو مانې دا پروګرام خامخا وګوري. ځکه چې مونږ د دې انټرویو ریکارډ کولو نه وړاندې چې کومې خبرې وشوې، په هغې کې ټول نه لویه معمه دا ده چې مونږ نوی نسل د دې فن نه، د دې هنر نه بیخي نه دی خبر، او که خبر هم شي نو هغوی د دې د قیمت نه نه دی خبر چې دا په کوم انداز په کوم ډول سره کیږي، دا څومره تاریخي حیثیت لري، او دا په مستقبل کې دا یو کم مقام حاصلېدی شي. په دې وخت کې زه د خپل ډیر محترم استاد شمسول اقبال شم صاحب سره ناست یم، د هغوی په ځای کې ناست یم. زه ډېر مشکور یم چې تاسو مونږ ته دومره تود هرکلی وکړ. شم صاحب، اول خو مونږ ته ډېر مزدار هرکلی د روټۍ په مت کې وکړو. مونږ د لرګو په پلیټونو کې په اول ځل باندې ما روټۍ وخوړه، او د لرګي ګلاس کې، د لرګي په جگ کې. ما خو احمد صاحب ته هم میدا لغوندې تاسو ریکارډ کې، خو بدې ښکارېده په هغې کې. بیا د خوراک چې کوم دیسي دیسي اندازونو، ما په زړه کې ډېرې ساده ساده ایغې نیغې پوښتنې روړې وو. خو چې زه کله راغلم نو خبره سه بل څه بل څه وو. زه به کوشش کوم چې په دې لنډ تنګ وخت کې څومره کېدای شي چې زه د دې معتبر استاد نه ډېرې داسې خبرې چې هغه ستاسو تر غوږو شوي نه دي، یا ستاسو نظر نه پناه دي، هغه زه مخامخ کړم. شمسول اقبال شمسیب څه ټایټل میلاو دی نن سبا تاسو ته؟ دې سوات کې خپلو ملګرو ست خطاب در کړی دی جی. ما ته د سوات څومره ادبي ټولنې چې دي که نه، هغو ما ته شمسول قلم دغه خطاب را کړی دی جی. شمسول قلم، او هغه په دستاویزي شکل کې دا کړی دی، دا سند پروت دی جی. ټولو ټولنو پر دې دستخطې کړي دي. احمد صاحب، دا به تاسو کوئ اصل کې جی. مینهوالو، دا لایبرری دومره ډکه ده که نه جی، چې دا اوس هم زه دلته کېناستېدم نو ما په فضل غفار باندې ډېر په محنت دلته ځای جوړ کړو. دلته داسې نادرې نسخې پرتې دي، قلمي نسخې دي، بیا د قرآني آیات دي. زه په هغې بالکل اړو پوهېدم نه چې زه دې کې تاسو ته کم کم څیز راڅرګند کړم. دا د مونږ د کیمرامین کمال بی چې هغه به تاسو ته څه څه راڅرګندوي. شمس، ما خو چونکې اولنی ځل مراکه ده تاسو، نو زه به تاسو نه پوښتنې د شروع نه وکړم. بالکل شمس صاحب، تاسو ما ته اووی تاسو والد صاحب چې دی دا د ما سره مینه والو کتاب پروت دی، د یادونو خزانه. یادونه پاتې کیږي په هر محال، د هر لیکوال په هر حال، د هر لیکوال او په لیک وي تل ژوندی لیک یې نه لري زوال. لیک نه لري شعر دی، او دی نصر په انداز کې ویم، زه پکې زه غلط شوم کنه. او کنه پروا د سیمو زر نکړي گداوی خو بادشاه وی، په مال نوم ژوندې نه وی، ژوندې وی په کمال. مینوالو، د دینا تاسو اندازه واخلی چې د مونږ دی مشر ته دا چې س ډالۍ د خدای طرفه ملاو ده، نو په هغې کې د دې شخصیت ډېر لوی لاس دی. دا یادګاري تصویر چې کوم دی، الحاج فضل الرحمن فیضان صاحب، د ادیب دی د سوات مرحوم، خدای بخلی دی په برخه باندې به زه هم خبرې کوم. تاسو تقریبا زیږون کال کلنی دی؟ 1957 جی، 1955 بابا مو کله حق رسېدلی دی؟ 27 اگست 1987 کې. ښه، اوه اتیا ایم کې تقریبا تاسو ته 1.5 کاله میلاو دی هغې سره؟ بالکل بالکل، د هغې نه سوا ځکه چې ټوړوکوالي نه هغه پونګ باندې
او نو اوس را سره اول د بابا په حق لچ کم اعزازات دي اگر سره اول شریک کیجی زبیا تاسو هغه نه پس تاسو په شخصیت باندې راځه بچی بنیادی طور چې کنه ز هم د خپل والد محترم الحاج پلیرمان پیزان سب شاگردی مجی خجی او دا د خپل وخت چې کنه ډیر خطاط اثر او ادیب خلک والو کم از کم د نورو شروع کتابونو مصنف جی خجی ها او جی او د لولو تفاسیر وغیرہ چې د کنه د دلیکلی د پارسی ادبوم شاعرو خجی ها او جی او د ترجمه مسنون ترجمه هم او بالکل مسنون ترجمه پښتو کې کړی دي خجی مختلف دغه پښتو اردو پارسی بول چل دا ټول تقریبا د لاس دي او تاسو وو چې دا تقریبا اتل لسنون لس کتابونو خالق دی تاسو وختي ماته خبر هو چې دی والی سه په وختو کې به ټول کتابت چې کنه دغه قانون چې کنه اب دلی کو والی سه په دستخط کو اوس نن سبب تاسو کتري مینوالو په فیسبوک باندې دا ټول زموږ پلان دی دی والی سه په وختو غږ کم احکامات جاری شوي بالکل نو اغه لیک چې کم دی نو اغه دی تاسو والد صاحب د فیس صاحب د لاسو بالکل فیزان صاحب فیزان صاحب د لاسو هغه خاب کمال شو والد صاحب با علا د سخت کو چې د حکم بر د پلاس ویل کله شو ټیک شو جی او جی لکه دا د سر هغه وخت سرکاري د عہده و چې ایدی کم دغه فرمان اولی کلو ادیب خاص او کاتب خاص او د والد صاحب خجی خا او چې سومره شوارا او دبا او غیر چې سره تلونه عبد هغه سره ازيري کوله او هغه به مطلب د والی سپ سربرارس دغه په قلم باندې مطلب چې دغه سره ملاقات کړو او زاده سی واقعیا د تاسو بیانوي چې په دې باندې ځان ته پوره مونږ په کار راځي په دا وخت خبرې وشي او بالکل فیزان سی تاسو وې چې د دلته کې د دې تدیر لوی لوی هستي راغلي او لوی لوی هستي راغلي زه چې کوم ځای ناسم تاسو دلته کې ناست او بالکل بالکل سوک سوک راغلي یره زه کته ستوي ما خو سره ډېر په دغه جی سنمونو ما سره د دې خدا خو ما سره لګلی کلی دی عبد الله استاد نو خارجي او جی تاسو فیز نه ډیر زبردست عبد الله استاد دوی او عبد الله استاد او دیوبند علم دیوبند علم دی لوی شاعر او بس مون سره جی دلته ډیرو دې زه تبرات دې زه تبرات جو هم دلته ډیرو خجی ها زمار فرق خصوصي دوستو جو علم خجی ها بل زما والي سه لکوم د ناتون ډیر زیات دا و دغه یو دوه ناتون دوه کتابونه د ناتون شفتي ګل د سجاز او نورانی شمه خدي خا ماشاالله او عبد الله استاد هم د ناتون ډیر زیات دي ډیر لوی استاد ډیر لوی استاد نو عبد الله استاد نو خار سید اکبر صابر خدي قمر زمان قمر تایزه شیر زمان تایزه سه پیرګوهر سه اندیش شمسل قمر سه خدي ممر شفق سردار فنا اصرار د ترو علي حیدر روشي عبد الله وحید وحید عبد الوهاب دستی عبد الغفران بیکس شیر محمد مینوش روشم خان بامپوخه شیر زمین ماهر خستګل غم غلط عبد الرب زید مستری محمد امین میر غلام صادق ګل رازق تشتی شاهزاد ګل تشتی اکمل لوانی نصر الله خان نصر قد قلندر د بډبیر محمد شاه عزیز د بنو غازی سیال د بنو او راحت سیال د چار صدی جی خدیخه او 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 اکرم الله ګران اشرف همګین ودودش نغره سلیم راز قاضی عبد الله علی مصر افغانی میزاز احمدجګر بخاری ډاکټر میرمت صوفی او ماسل خان آتش پیدامت وهر سبزلی خان استاد هدایت الله ګوروکار پروفیسر محمد نواز طاهر سیب راجولی شاه خټک امداد خان امداد حضرت ګل شاهین مولانا سید لبرر پبوسیما مولانا بیلیګر سیب مولانا رحمت حدیث د گورنر خطیب عبد الله جان مغموم قاضی عبد الودود اسیر سپر ملک صدیقی شیر محمد شیر حلیم سرحدی پرهان شیدا عبد الغنی بابا محمد جان سیب عزیز طالب سیب غوجان استاد میامیرگل مخلص عبد الحکیم قادری محمد اسلام ارمانی پیر عبد الله جان ناد خان عبد الرشید ریډیو پاکستان پیخور محمد شویز زلمی ایم ایم شیر پارتش ترپیک شنواری رپیک شنواری او میر حمزه خان شنواری رحیم الله برق شاه جان استاد مردان امین جان استاد مردان او دسی ته دین راو مطلب چې نورم ډیر لو دا سلو کال قصه مونږ ته وکړه او بالکل دا په جاتا کوم نمونه تاسو واغسته چې دا خو سلو کالو دا لکه دا خو ایجنټ کسان او ډیر په خوانی مشران کوي لکه دا ټول ته تغلی نه ستې چې دا زموږ پر دوستانو خجی ها او تاسو ته دا خو او دې کې خو شک نشته دا تاسو ته په میراث کې ملاو دي تاسو په جینز کې دي په وینه کې دي
بیا چونګه تاسو دی والد صاحب سره دی مینی هم دا یو ډیر لوی ثبوت ته ځکه چې ما ډیر دنیا داس وکړه چې دی ای پلارانو ډیر لوی کار کړی خو د بدمرغ دی ای په اولاد کې خو هغه هغه کار مخ کې بوتل خو پری دی چې دا محفوظ کول خو د سر په کډو رواج ختم بالکل نیو خو ما چې وختي دا وځه پروگرام د کشران خام خو ګوري نو د کم اس کم دا یو اثر واخلي کدی ای د مشران په برخه باندې سه اعزازات ای نو باید چې هغه محفوظ شي او دا محفوظ کیدل دا نه دی چې دین صرف الماریان ډکول دی دا ادوار بدلیږي څنګه چې اوس دا د سوشل میډیا دور رالو اوس هر سیس چې کم دی هغه یو ځل تاسو د انټرنیټ دنیا ته ورکی نو سل کاله پس په هم کوي په یو کام کې یو الګ راپاس یو په یو شخصیت باندې سه تحقیق کوي او سه ریسرچ کوي نو هغه د بارے پس محفوظ دغه تاسو ته په دې لایبرری په تھرو باندې ملاویږي هم د دې انټرنیټ نه ملاویږي نو دا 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 مکمل په دې کې یو یو تصویر یو یو عکس دا نمونه دا لیکل د خپل د والد صاحب اول په دغه درجه باندې دغه قدر کول د هغه ګامونو ته په دې قدر سترګ باندې قتل نو هغه به یقینا چې هغه نه صرف هغه مزاج یا هغه کار یا هغه فن الله پاک دې ته ډالۍ کو ورسره ورسره نو قدر ورسره پکې خدای پاک هم د الله طرف نه پکې عزت هم شامل شي زه تاسو سره د دې فن شریکو مینوالو یقینو کې چې تاسو ډېر زیات خوند درکې کم ځای چې کیمرا لګېدلی دې شاته یو لویه لایبرری پرته ده کتابونو خو بس وی جولای می تنگ زه کم کم ټوله ومنو زه په کم کم اړه باندې خبر کوم تاسو دی والد صاحب سره د جوړښت نه پس تاسو تکله احساس او شو چیر لکه تاسو هم خطاطی کول شو اول مو د خطاطی د پاره قلم روشته کو نو زه بنیادی تو ورته دي کنه لاسکول ته نه مناسب جی خا جی ازما والد صاحب جی دا او نه ما تخته شروع کړې خا نو کله چې زه 15 شپو کالو شوم د سکول قابل شوم جی نو بس هغه مرجی لکه 15 تخته جوړ کړی دا غوز تخته ښه وی چې دا سلور تخته به ماته خېدا یو تخته به دی استاد تخې ښه جی ښه او نو ما به سکول ته زه ورکم خو ما به ځان ته هغه دغه په یو ټوکی کې تړلې یا تخته او قلمونه او نو بس مطلب چې زه به چې کله سکول ته لاړم نو حالت کې مطلب چې ما به کم خپل کارو کنه بیا به دا غینه بعد ما تخته نورم ډکه کړی ځکه چې دغه زما ورته سبا تخته هم کتي ځکه چې هغه د مخ کړ دې کنه نه کړې نو ځکه دغه د چسپی ډیر سو دا او خنه دغه د لاس سورې ازم په سر باندې نو به زه چې سکول ته لاړم نو مطلب دې چې هغه وخت کې یې کنه د لسم الکانو زما سر خط نه شولې کړې ټیک څه جی نه استادانو او دا ادنا استادان د رسم استاد محمود استاد سره اته وی ویره استا په د کلاس کې د سي الکس چې زما د یو ماشوم د چې دغه سره خطوري خطوري کې مقابله کوي هغه مړ دي ته سکه وی دا د مرو د خو نه یو دل رسم ور رسم او ادنا ته د سوي ښه ای بس ټیک ته ما خو درته وی خو ای زما در وستو زه یو زما ته کورسه او مس کې خو او چا کړه ته نو ما دا چا کلک په دغه باندې برابر قلمي سر مې ته جوړ کړ او بور باندې دغه یو لفظ راته وی او هغه امول کلو او یا پاسې لیکای دي سي یا کلاس کې څنګه نه دغه بشن یو قسم نو ټیک ته جی هغه بس حیران شو هغه وخت کې مالا س یو ډبل روپې په وخت کې وو د سپیرو روپې وو او هغه ډېر قیمتي روپې وو هغه مطلب چې مال په انعام کې راکړو مطلب چې هغه خدای دې انعام دا سلسله دې هغه وخت نه شروع او لکه سکول ته نه نو صدقه وخو کنه خدای ښه او نو دا دې بیا دوام څنګه اوموندو دوام خو دې دې اوموندو کنه نور خو مطلب دې چې زما دغه کوشش او دغه شروع دغه په برکت باندې ځکه چې هغه په ما ډیره زیاته توجه کړو ټیک دی چیرې تب زمانه ځان دا کې وړاندې کې وړاندې کې کنه نو تب نور کار نه کې تب چې راشي نو تب مطلب چې مونږ او دسه وغیره او دا غینه بعد د خپل لیکل او ما دې تب زیات وخور کې ټیک دی چیرې دا جون دا فن ژوندې پاتې شي ټیک دی نو بس دا غو هدایت او دا غو مینوا ټیک نو بس مطلب چې دا اخنه ما شروع کړو بیا خو دې زه لګیا او متر لسم د لسم لسم پور شو رسیدم نو دغه لسم پور تقریبا چې ما کتابت یې ذکرو وی ښه جی ښه کتابت یې ذکرو نو دا وخت نه واخله او تر دې دم پور چې ما بشمیر کتابونه ولیکل تقریبا 500 کتابونه پورې ما په ګوتو باندې کتابونه ټیک ته جی او نو دا هغه هغه احسان نو دا تاسو بابا دې اړه ته توجه نه وکنه چې لکه دا تاسو چې اوس کم کار کړی یا بډې روخ نه شي کولای هغه به صرف کتابت کوي او
ځکه چې هغه د هغه خط چې دی که نه هغه انګریزانو خوښ کړو د اټلي انګریزانو په هغه باندې د پښتو یو کتاب لیکلو هغه د هغه نه روان شي وو بیا چا ورته وایي چې یاره د والي صاحب سره یو کاتب دی او هغه مطلب چې ډېر دغه دی د هغه خط وګورئ نمونې را وړی نو چې هغه کله د هغه سره میلاو شو د عجبګر کې یو دغه و د کیوریټر او سر راغی چې وکتو نو انګریزانو ویره وي دا خط زموږ خوښ دا زموږ خوښ دی نو هغه اټلي والا چې او یو کتاب ولیکو هغه کتاب اوس مسمخه چې په دې دا کې دی میوزیم کې پروت دی نو لکه مطلب دی چې هغه به صرف دا نو د هغې نه بعد چې دی که نه ما بیا مختلف د خطاطي به مې کته هر ځای کې که نه نو ما وی دا خو لکه جدا فن دی دغه نو دا خو ټیک ده په کاغذ باندې ځم خو ما چې زه دا داسې مختلف رنګونو ته واړم مختلف قدرتي سیزونو ته واړم ګټو ته یې واړم بل نو دغه کې زه ډېر زیات کامیاب شوم او دا تاسو خپل ذاتی تخلیق ته ذهني که نه ذهني لکه تاسو خپل ذهن مجبور کړي چې دا د کاغذ نه دا زه را اړوم هغه ته منتقل کړم ټیک شو دې نه مخکې خو تاسو په نظر دا څه نور راغلي نه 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 ما مخته نور راغلي بیا خو وروسته چې د اګزیبیشن کې دی کېناستم نو ما صرف په سرمانه باندې لیکل ولیدل ښه جی چې د خلکو پخوا زمانې راسره روان دي د خلکو دي شکر خو د په کاڼي باندې یا د کدو باندې او دا دا ما وکته خو دا به اوس مونږ احمد صاحب دا به تاسو یو سیس ښایي ښه جی دا کاڼو باندې راغله بیا د کدو باندې راغله ټیک ښه جی دغه باندې بیا د دې پټ دغه چې دی که نه دا کو دا دې معلومات کول نو دا چا معلومات را وږي دا خو د کلام په دنګو غرونو کې په ډېر داسې ځای کې هارټ کې چې هغې ته د انسان اپروچ بالکل نه کېږي